معزز السامعين الكرام، دربي الأول مبارك مياش شرودا دغ مياش كي تاريخ کے اختلاف دے، لیکن دا گل پروز باندے اتم تاریخ یا نہم تاریخ یا بارہ تاریخ در ربیع الاول باندے دا دوان و جہان و سردار آقا نامدار جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دی دنیا تا اللہ تعالیٰ پیو منصب پیو عظیم کار باندی دا نبوت بعثت پیو عظیم منصب باندی رب العالمین دنیا تا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم را اولے گا. عام الفیل دا ابرہ دا لخکر دا غرقیدو کالو او دا سحر صبح صادق دا وقت میاش کی اختلاف نشتا دا ربیع الاول میاش و پورز کیم اختلاف نشتا دا گل و رز و لیکن تاریخ کی اختلاف دے اتم تاریخ در ربیع الاول یا نہم تاریخ در ربیع الاول یا بارہ تاریخ در ربیع الاول دا سحر صبح صادق دا غٹیم آغا وقت کی گڑی نوی ٹیم پیسو ننو پاو کم سلور یا پاو باند سلور بجے دا سحر پا دا غا وقت کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے دنیا تا تشریف راوڑے دے. خپل مور مبارک داغی نم دے آمین بی بی او رضاعی مور داغی حلیمہ بی بی نم دے. دفلار نومی دے عبداللہ دمکی مبارکی مکہ مکرمہ کی دے مبارک خار کی دے کفر او دے جہل دے شرک پا اغا عزویم تیرو کی احمد عربی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم عزوی مرانا دنیا ترا اولے گلے. دغ عزوی مہستی پدا سی وقت کی دنیا تا تشریف راولو چی دغ وقت کی دمر جہلو خلقو بخپلے جوندے لون خخولے خلقو با دشمنے کولے دم رہا دا پورے تیز دشمنی دا ظلم انتہا وچی دا یو بل پا کوپلو کی بے شراب سکل یو کس بخپا اغزولا اعلان بے او کس سوکشتا چیز مخبرا غنڈ کی بل کس براغے دا خپا بیتے پا ویخ کے کٹ کڑا او دا غین با دشمنے چلے دے. یو کس بکلی کے اعلانو کا زدی سورلے تخیجم دی اوخ تخیجم پدی سورلی کوما سوک دا سشتا چے ما دا دی اوخ نراکوس کی بل کس براغے آغا اوخ بیم پخپو باندی یا پسر باندی اوخ بیم اوخ سڑے بیتی را اغرزو اوخ بیم ملک سڑے بیم قتل کا او داغی نبا پا کلونو کلونو دشمنی او دا غرنگی بد ابنی قتل او دا ظلمو نبا روانو.
دغه د کفر او د شرک د ظلم په دغه تیارو کې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم دنیا ته تشریف راوړ. درې سوه شپېته بوتان په بیت الله شریف کې دي. چا د انور عبادت کو، چا د ستورو کو، چا د اور عبادت کو، چا د بوتانو کو، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د یو الله عبادت کو، ټول قوم ته د یو الله د عبادت دعوت ورکو. نو دا ډیره لویه خوشحالي ده چې د ایمان دغه عظیمه سرمایه او د آخر زمانه د عظیم پیغمبر الله تعالی مونږ او تاسو ته را په نصیب کې وایي الحمدلله. بغیر د غوښتو نه، بغیر د مطالبې نه، بغیر د سفارش نه، دا دومره لوی سعادت. ځکه نورو انبیاو به دا تمنا کوله. موسی علیه السلام وایي، حضرت عیسی علیه السلام ارزو کوي چې یاد یې ماته نبوت میلاو شي، او یاد یې د دواړو جهانو د سردار مبارک په امتیانو کې ما حساب کړي. پیغمبران د دې خواهش لري. نو دغه امت، دغه پیغمبر، دا منصب، دا عظمت، دا خصوصي د الله پر رحم او په فضل میلاویږي. نو بغیر د څه غوښتو نه، بغیر د سفارش او څه قابلیت نه، الله رب العالمین دغه عظیم نعمت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په صورت کې الله مونږ لرا کړی دی. قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي، من یطع الرسول فقد اطاع الله. چا چې دغه پیغمبر تابعداری وکړه، دغه په طریقو دنیا کې جون تیر ک، دغه اتباع وکړه، فقد اطاع الله، د سیدل کچې د الله تابعداری کړی ده. وما اتاکم الرسول، کمی طریقې، کم افعال او اذکار، کم اعمال چې دا پیغمبر تاسو ته خایي، په خودو الله وی دا ونیسې، دا واخلې، په دې عمل کوي. وما نهاکم عنه، او د سنه چې دی تاسو منې کوي، فانتهو، الله فرمایي د دې نه منع شئ، هغه کارونه مه کوئ. مختصر الفاظو کې به ووایم، د دواړو جهانو د سردار په مبارکو طریقو کې د دنیا او د آخرت کامیابی ده، او په غیرو طریقو کې دا ناکامی ده. نو کم انسان چې دنیا کې زندگی تیری او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې جون تیر کی، دا به عبادت وی، دا به کامیابی وی، دا به فلاح او نجات وی. او کم انسان چې په غیرو طریقو باندې جون تیر کی او د خپل چاهت او د شهوت تابعداری وکي، او هغې ته د دین نوم ورکوي او د عبادت نوم ورکوي، او دې ته د پیغمبر طریقه وایي، دا انسان ناکام دی، دې تاوان سره مخامخ دی، او دا خسران کې دی. ډیر خلک دې میاشت کې، دا اوس چې کومه میاشت شروع ده، خاص کر نننی تاریخ بار ربیع الاول، په دې کې عید میلاد النبی، پدې کې جلسې کوي، جلوسونه کوي، او پدې کې رواجونه او رسمونه کوي. زمارونو بالکل د شریعت نه خلاف کار کوي. زمارونو یاد ساتي، عید خو اختر ته وای، عید الفطر، عید الاضحى، غټ اختر ورکوټ یې موږ ته پښتو کې وایو. او د اختر پرواز باندې خلق منس کئی، خطبہ بیانئی، عبادات کئی، او دا اوسنی خلق عید میلاد النبی بیانئی. نو دا دوی نه سوال دادے چې عید اختر ته وای، او دا دوانو جهانو سردار مبارک با عام طور باندې د ګل په ورځ روجه نیوله، روجې ته صوم وای. چا ته پوسو که د الله رسول تاسو د ګل په ورځ روژه نیسئ، وی او دا زما د پیدایش ورځ ده. نبی کریم علیه السلام روژه نیسي
او دغه خلق دا د رواجونو رسمونو والا دوی پکې اختر مناوي وای دا د پیغمبر طریقه ده دا د صحابو طریقه ده دا د امامانو مجتهدینو طریقه ده دا د چا په طریقو بس موږ روان یو. رسول الله علیه السلام روجه نیسي، روجه کې خوراک سکاک به دې پابندي وي، او دا خلق اختر مناوي عید مناوي عید. نو اختر او روجه دا خو د یو بل الټه دي. اختر کې خلق خوراک کوي، د روجې پابندي ده، اختر په ورځ به روجه نه نیسي، شریعت کې معنا ده. رسول الله علیه السلام په دې ورځ باندې د ګل په ورځ عام 12 ربیع الاول نه دی ګورې ښه، 12 ربیع الاول باندې نه ده ثابته، د ګل په ورځ به نبی علیه السلام روجه نیوله. د دواړو جهانو سردار مبارک روجه نیسي، او دا د څوارلسمې صدۍ خلک راځي، دوی پکې جلوسونه وباسي، او دوی پکې لیټونه دغه کوي، لارې کوسي او بازارونه ښایسته کوي، او ناشنا ناشنا غوبلې پکې کوي، د شریعت او د طریقو د پیغمبر نه خلاف کارونه کوي. وی څه کوو موږ؟ عید میلاد النبی مناوو. نو دوی نه تپوس وکړه چې عید خو اختر ته وایي، او نبی علیه السلام په دې ورځ روژه نیولې ده، او اختر او روژه خو د یو بل الټه دي. اختر کې به خوراکونه کوي، خوشحالي به کوي، اسکاک به کوي، جمع به کوي، هر څه به کوي، او روژه کې دغه هر څه بند دي. او په دې ورځ باندې رسول الله روژه کړې ده، او تا اختر کې تر چا پسې روانې؟ دا کومه طریقه ده؟ بیا دغه خلک چې کوم نن سبا دا کوم رسمونه رواجونه کوي، خاص کر پنجاب طرف ته دا کارونه ډېر شروع دي، مختلف خوراکونه تیاری، مختلف لیټونه لګی، او دا غټ غټ سیستمونه راوړي، دا ساوند، او دغه رنګې لویې غټې پیټې راوړي، غټ سپیکرې لګولي، بعضې ځای کې جلوسونه هم اوباسي. هلکه څه چل دی؟ وی د پیغمبر علیه السلام د پیدایش ورځ مناوو، 12 ربیع الاول اهتمام کوي دوی. حال دا دی، محدثینو لیکلي دي، د جمهور محدثینو د مورخینو رایه دا ده چې 12 ربیع الاول دا د پیدایش ورځ نه ده، چرته صحیح روایت نه ثابت نه دي. دغه اختلاف دی، څوک اتم تاریخ ښیي د ربیع الاول، بعضې مورخینو نهم تاریخ ښودلی دی. دا 12 اسې مشهور شوی دی، 12 تاریخ د رسول الله علیه السلام د وفات ورځ ده. ته د پیغمبر په وفات باندې دومره خوشحاله جلوسونه کې پروګرامات کې، نو زما وروڼو دغه خلکو ته دا تعلیم دی، دا دعوت دی چې د دواړو جهانو سردار مبارک چې کومې طریقې دي په هغې باندې عمل وکړه. په مخ به ږیره نه وي، جامع به د پیغمبر د طریقو نه خلاف وي، خوراک سکاک به د پیغمبر طریقو نه خلاف وي، سفر او حضر به د پیغمبر د طریقو نه خلاف وي، غم خادی به د پیغمبر د طریقو نه خلاف وي. سکه عید میلاد النبی مناو. او کته ورته نصیحت کې چې رسول الله علیه السلام دسې نه ده، دا عید میلاد النبی نه دی کړی، صحابو دسې نه دی کړی، تابعینو نه دی کړی، تبه تابعینو نه دی کړی، ائمه مجتهدینو نه دی کړی، الی یومنا هذا تر دې وخته پورې څومره علما محققین صلحا تیر شوي دي، هغوی دا عمل داسې نه دی کړی. نو ته په کوم دلیل باندې کوي؟ نو بیا څه وایي؟ وی د پیغمبر په خوشحالۍ د هغه په ولادت باندې دوی خوشحاله نه دي، او دوی پې خپه دي، وی دا دشمنان دي د پیغمبر. استغفر الله. مونږ وایو د پیغمبر دشمنی ته کې، ځکه د رسول الله علیه السلام طریقه دي ځای کې یو شان دي، او ته بل شان لګیا. پیغمبر روژه نیسي او ته اختر کې، ستا عمل د پیغمبر د عمل نه خلاف دی. بیا دومره اسرافونه پکې وشي، بعض ځای کې پکې هغه بینډ باجې غږیږي، بعض ځای کې پکې چرسونه بنګونه سکلې کیږي، په بعض ځایونو کې مزارونه او زیارتونه ښایسته کیږي،
ادیرو کې خلق لګیای عید میلاد النبی مناوي او دې ته ثواب وای او دې ته عبادت وای وې د پیغمبر علی السلام په پیدا کېدو باندې خوشاله زمارونو د پیغمبر تعلیمات ندي برای نصیحت دا خبر کوم برای اصلاح دا خبر کوم دا امت کم طرف ته روان دی زمنګ د نبی علی السلام دا طریقه وا تاسو خو د عیسایانو غوندې کرسمس ډے مناوي اغه هم د خپل پیغمبر متعلق اغه تاریخ او اغه ورځ اغه مناوي من تشبه بقوم فهو من نبی علی السلام فرمای څوک چې د چا سره مشابهت کوي دی به د هغوی نه حسابېږي د یهودو نسواراو مشابهت مه کوئ د دواړو جهانو سردار مبارک طریقې خپلې کوي په مخ باندې ږیره پرېږده جامې د پیغمبر په طریقه وکړه کنه رشته د پیغمبر په طریقه کوه غم د کره راغې مړی در کره وشو د پیغمبر په طریقه باندې هغه سنبال کړه واده در کره راغې په هغه طریقه باندې چې صحابه او د دواړو جهانو سردار مبارک کومې طریقې سره ودونه کړي په هغه شان واده وکړه نو بیا به ته عاشق رسولې بیا به ته د پیغمبر صحیح تابعدارې نورو طریقو نه خبر نه سفر او حضر دی د پیغمبر نه خلاف خوراک سکاک جامه دی د پیغمبر نه خلاف ناسته ولاړه گفتار دی د پیغمبر نه خلاف او سکه تعاشق رسول مردار خلی د چرسو نه ډکی د نسوارو نه ډکی د سیګریټو نه ډکی شکل باندې د پیغمبر یو سنت نخ کاری او زه عاشق رسول ما خریتا ګور او پسارا شپیتا تا تش او عاشق رسول تشا عاشق رسول دسی عاشق رسول خو ابو بکر صدیق رضی الله عنه عاشق رسول خو عمر ابن الخطاب رضی الله عنه عثمان ذی النورین رضی الله عنه حضرت علی المرتضی رضی الله عنه حضرت حباب حضرت حبیب رضی الله عنهما حضرت بلال رضی الله عنه حضرت سمیه رضی الله عنها دغه صحابه او صحابیات د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحیح مانو سر عاشقانو تاسو دغه زندگی وګورئ چرته ابو بکر سے بعید میلاد النبی مناو کړی دی چرته عمر سے مناو کړی دا ته چې کوم انداز باندې مناوي چرته عثمان سے مناو کړی دی په داسې انداز دا ته چې کوم طریقې سره حضرت علی رضی اللہ عنہ چې د پیغمبر علیہ السلام زوم هم دی د فاطمه رضی اللہ عنہ خاوند دی او ډیر قریبی نزدیکترین شخص چرته هغوی داسې مناو کړی دی نو چې صحابه نه دی کړی نبی علیہ السلام نه دی کړی تابعین نه دی کړی او تی کې نو پوښه چې دا بدعت دی دا رسم دی دا رواج دی دا د خپل چاحت موافق پروګرامات کې او رسمونه دي د کې شرکت مکوي دی لمزي دا په یو خاص عقیده د عبادت باندې مکوي ګنې ګننګاري کې ثواب پکې نشته نرشد پیغمبر طریقې خبرې کا رسول الله علیه السلام کې اخلاق تخپل اخلاق برابر کا ستا اخلاق او د پیغمبر په اخلاقو کې څومره فرق دی په ایمان وای لږ ځانو ته لکنه تا خو د رسول الله علیه السلام سیرت اوریدلې د نبی علیہ السلام دسی اخلاق دا څنګه چې ستا دی ستا کور کې بیبی سره څنګه ژوند دی ستا د بچی سره څنګه زندگی تیریږي ستا د گاونډي سره څنګه وخت تیریږي ته ډیوټي څنګه کوې زمینداری څنګه کوې دکانداری څنګه کوې جمعات ته کوم انداز کې ځای راځې اجره څنګه انداز کې ساتې کور کلی رشته دې سره څنګه ژوند تیری وایه دا د پیغمبر د طریقو موافق دی لکه که مخالف دی نو اخلاق دی د پیغمبر د طریقو نه خلاف د رسول الله علیه السلام شان اخلاق دی نه دی بیا د جامه راواله بچی خو هغه سکول ته لیږي چې کوم ځای کې پین شټ پتلون ورته ورچی د سنتو موافق ساده جامې چې کوم سکول کې ماشوم ته ورچی اته خو زوی تعلیم د پاره هم نه لیږي
کم تا چه ٹائی وارا چای پتلون وارا چای او دا کم دیر پیس دے بچے ال تلے گے چه دا زوی زما اس نا دا عیسایانو پا آغا کلچر او دا آغی پا ثقافت او دا آغی پا طریقہ باننی خبر شی تا دا ٹائی تا پوس کرے چه دی غاڑا کی دی او تا دا لکی ور پا غاڑا کرے دا تا دا دی تا پوس کرے دا دی سا مقصد دے دوی وای منگ عیسی علیہ السلام پا سولے کرے دے دا دا آغا سولے نشان دے دا پانسے دا غوٹے چه تا خپل زوی تنن پا خپل تعلیمی ادارہ کیم سکول کی دے دا ور پا غاڑا کرے دے بازی وقت کے منگ لگی پاک خبری کو بیا بازی کسان گلی کئی مولو سے بوی تسختی وے نو نبی ویما بچے اس نا دا رسول اللہ دا طریقین خلاف کئی پٹکے والا پسر نپری دے ما سا وقت کے مدرسہ کے طالبانو بانی پٹکی لازم کریو سہر یو شکایت رازا و ماسپخین بل رازا و مازیگر بل رازا ما یو چر تا ماغ سکول تلا نڑے چی اکم جا کے بے پینٹ شٹ اچھی پتلون دا عزت جامع لمن تلر اکڑا کمیس پرتو گی تی اخوا که او دا بیزتی اغا پتلون آن ٹک دا پوجیانی اچھئی خواخو سرکاری مجبوری دا غی تا عذر دے دا پر جائز دا پولیس والا اچھئی یا نور اید سرکاری چی کم لازمی پا سکول کی دا دے سا ضرورت دے چی تا خام خواب اگر پین شٹ پیا چی دینا بغیر تعلیم نکی گی والے دا تا پوس چا دا سکول دا ماسٹر سیب نا اونک دا پرنسپل سیب نا اونک دا سکول دا مالک نا اونک یہ لکا سرخوالی سوچ خوکا کنا زن تا عاشق رسول وے دا پیغمبر امتی وے دا رسول اللہ علیہ السلام پا ناموس میں سرم قربان او بچی میں قربان او دام قربان او بچے دے دا پیغمبر دا طریقے نا خلاب سکول تلے گے نو دا بچے دے زیانا لالشی پا آغا سکول کی دے تعلیم حاصل کی دا پین شٹا چولے دے دا بیا کمیس بسی خندا کی گی دا پتلون چولے پرتوک پسی خندا کی گی او دا غاڑا کی ٹائیا چولے دا ٹوپے پسی خندا کی گی پٹکی پسی خندا کی گی نوخ نا دی دا اسلام خلاف دا سنت و خلاف دا سڑے لگیا که نو دے رالوئی گی رالوئی گی رالوئی گی دے لسم کئی دو لسم کئی اے پے بی اے ایم پل پیج ڈی او بیا زیوڑان دے نو بیا تی کلا مشال جوڑ شی ددنا بیاس شے جوڑ شی مشال جوڑ شی او پا اسلامی ملک کے اسلامی خار کے او دا مسلمانانو پا کالج او یونیورسٹی کے بیا دے دا پیغمبر اسلام جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پشان کے گستاخی کی او بیا مسلمانان را پاسی اگا قتلی او پا ملک کے انتشار او پساد جوڑ شی دا دے دا ولی زمارونو دا پا مونگ بانے کم سنڈاخ پای خیدہ چھ پا دے پین شٹ کے کم تعلیم کی گی پتلون کے کم کی گی دا پا سادہ جامو کم کی گی ٹھیک دا یونیفارم دا عام سکول جداوی شنے جامے تورے جامے زیڑے جامے سپینے جامے خڑے جامے دا سکول خپل خیر دے زا دا یو پہچان با منگوالو خوچے دا سونا تو موافق خوبی کنا اوز دا خبر نور ملیان نکی او چھ دا سو کئی دا دشمنان ڈیری ولی حق خبر خوسترخی دستغی او چی دغی خلکو نمواریز دا پیغمبر عاشق ما زما پا ناموسی رسالت بانی سرم قربان دے او زبا داسیم زبا داسیم تا اسم نیاسی کدوی کدو زما رون خپل بچی دسی سکول تلے گئی دسی مدرسی تلے گئی دسی ادارے تلے گئی چستا دا بچی اخلاقی تربیتو کی تا چی کور کے جامی جوڑے لباس زان لجوڑے نو دا سنت و موافق جوڑا وا ستاکور کے غم راغے وادر آغے خادی نو دا وادن مخ کے کور کے دا شریعت مسئلہ بیان کا مولانا سیبو یو زل ناس تو میں یو مقتدی میں راغے ما تاوی چے کور کے میں خادی را وادر آراوان دے ما تا دا سنت طریقے وادو خایا وی ما و تبی خا غوکی دا توی ما وی ما ورتوی چی اول دا تا آغا ویم چی کم کارون بنکے او بیا دا تا آغا ویم چی کم کارون بکے وی سڑی ڈڑا ہوا لکے ناستا وی ما تاوی چی وایا ما ورتوی چی جنج بنکے اورا بنکے پا زنانو بانی بس دی نکے دا جماعت پا لوڈ سپیکر بانی با داغا اعلان نکے شمی بان راوڑی ٹیپ بانگا گوی
پالنګونه به پکې نه کې دا بنه کې دا بنه کې دا بنه کې کوس دی ولې مو کا کني دغه مکوا د صحابه دور کې د ټولو نه آسان عمل غوادو په دې دور کې د ټولو نه ګران عمل غواده جوړ شوی دی دا د کارونه بنه کې وی ما ته چې خا مفتی سیم نو سبا کو چې وا جنجو نه کم ورا و نه کم پالنګ و نه کم شمه و نه کم داسې سدی و نه کم زنانه و نه ګرځوم دا و نه کم نو سبا کو وی ما وته وی وسغه کې دا چې کم کارونه بکې هغه درته وایم وی راته چې مولانا سیم می وای اسیم زه په عمل نشم کولای زما دا گریوان شلیدلې والا کدا خبره مې کور کې بیان کړې خو ما کور کې څوک داسې په عزت نه پرې دی زه به خزي سره سکوم ورندار سره بس کوم چاچی سره بس کوم مور سره بس کوم نو ما ته چې ته دومره مجبور یې نو مانه ته پوسولې کې سنت طریقې د واده ته په خځ خپل خبره نشي منلې په خور نشي منلې په کور والاو په زنانو ته خبره نشي منلې ما ته سنت طریقې واده را ته بیان کا دا زمون حال دی او دا ویم سمره غټي غټي دي نو زمارونو خوراک چې مونږ کو زمونږ د پیغمبر د طریقې نه خلاف خوراک دی تاسو خپل خوراکونه وګورئ خپل جامع وګورئ خپل لباسونه وګورئ خپل غم خادی وګورئ نعید میلاد النبی مناول او د پیغمبر د طریقو نه خلاف ژوند تیرول رونو دا بدعت رسم او رواج دی دی باندې ثواب نشته بلکې عذاب دی الله به دی رانیسي بار ربیع الاول کې بعضې زنانه د دې زنانو خپل کتابونه دي صاحب شیخ صاحب وای و یو ځل لا پس یو کس راغی چې جی کور کې راکره پودګي وشوه او ځلا جنازې نه او دغه نه قبر د مړي د سنبالولو د خښولو نه فارغ نه ومه وی کور نه سوال جواب وشو چې ترور دی وای چې کور ته راشه وی چې کور ته لاړم وی کور کې راته وی چې هله شا به زر لاړ شه او پلانکي کړي والا ته ووایا چې دوه دړی کباب تیار کړي که مړی شوی په کباب اوسه کوئ مخکې خو بیا الوا بې پخوله اوس پې کباب وی چې دا کاکاجي دا زنکدن دا سخته ډیره تیره کړه او ډیره ورځې بیماري هم تیره کړې ده او دا تروریانې دې هم راغلي چاچیګانې هم راغلي دي خلک ډیر زیات ګڼ دي نو ده باندې ډیره زیاته سخته وتې ده د خولې خوند به خراب شوی او ورشه یو دوه دړی کباب راوړه خلک ډیر دي کم رانه وړې وی ما ورته وی چې خوند دې د خولې خراب دی وی چې یاو وی ما ورته چې دا کباب به خوري څوک چې مونږ به خورو کنه وی ما ورته وی د خولې خوند داغې خراب دی هغه خو قبر کې اوس مونږ سنبال کړ او خوراک ته کې نو ستا څه خیال دی سره به د هغې د خولې خوند ټیکېږي مولانا بیجلیګر صاحب خبره نامناسبه ده و به یې وایم وی په خېټ زما دړ دی او ټیزونه تا اچی نو زما دړ قلارېږي ما په خبره نه پوهېږې تږی وږی د خولې خوند د مړي خراب دی او دې ښځو خپل کتابونه دي ورشه کباب راوړه دا د تختې الوا ده او دلته مړی لمبولې دی شمې بلې کوي ته تپوس کړی د شریعت دغه وخت کې څه حکم دی نو د واده نه مخکې د واده مسائل کور کې بیان کوي د نبی طریقه وخایې د غم نه مخکې د غم مسائل کور کې بیان کوي نبی علیه السلام فرمایي لیس منا من ضرب الخدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاهلیه آغه ښځه آغه سړی زما امتی نه دی په چا باندې چې غم راغی دی ځان لسینه وخي او چغې وای کوکې وای وایا چې ما تا کر غمو شي زما استاد زنانه څومره چغې وای اتم کور کې आवाज اورېدې شي کنه شي اورېدې پاکوسه باندې څوک تیرې دې شي او د ځینې خزي خو انټرنیشنل سندرې پکې غږی خدای بنده کړي هغه اورېدې او نن سبا د غم نه د مړی نه د خلکو د رشتو یو غټ مرکز جوړ شوی چا کر غمو شي جنکه پکې ځانونه خېسته کوي میک اپونه پکې کوي شرم نمبر 65 خلق زید پلان کیلور خد او د ډنګری دا ولی الکه وی د دې غم نه علاوه خودی میک اپونه کړی د خایس پته نه لګی د غم پوره خدا میک اپ ته نه پاره نو د سی به وګورو چې ساده د خپل د خپل نه ده ای زما وروړو د کم طرف تر روانې دا د سی خبره په دې منبر چې تاسو کوي کنه استاسو دشمن وی
استاسو بدی شی او کدا خبر زنکم قسم پا اللہ معاشرت دسی طرف تروانا دا گلی ما تا پتر پا دی بانی زمان دیر خلق خلاپی ما تا پتر پا دی زد دیر خلقو بدی شم چه زویم خزا بازار تا مپریدان واغا خزا خو خاون سر بیا جگل که یزقیو خلاپ زویم پردکاوا او هغه جلالو پټه پیدا کړی لعنت د خدای په وریږي زویم جهنم نه بچي وغه ځان جهنم ته غورځي نو بیا زبدي شم زویم په بچی باندې نشم کوا نسوار مکوا چرس مسکا ارامیتوب نه بچکا ډاکا په مکوا قتل په مکوا معاشره خرابيږي کور او عزت حیا دي خرابيږي نو چې زه د جهنم نو کند نه درا بچکم نو زه ستاسو دشمن یم ازمرونو د نبی طریقې ته پوسو کې رسول الله علیه السلام څه طریقې وې د ژوندګې د تیارولو د صحابه کومه طریقه وا نعید میلاد النبی موږ د نبی علیه السلام په پیدایش دسې خوشاله یو چې د دینه لویا خوشحالی په موږ باندې په ژوندګې کې بل ناراضي عید بالا سي د اختر بس خوشحالی دسې کروڑها اخترونه د نبی علیه السلام د پیدایش او د ولادت نه قربان شه الله دې موږ له طاقت راکړي چې د نبی علیه السلام په طریقو باندې دنیا کې ژوند تیر کړو نن بار ربیع الاول ما په دې باندې څه خبرې کول غوښتل ان شاء الله د نبی علیہ السلام سیرت او صورت کته وي چې کمال خاص دی د نبی علیہ السلام نه خوبصورت خاسته بل انسان په دنیا کې نه دی تیر شوی بالکل دې قابل دی د سره محبت وکړه که جمال غواړي نبی علیہ السلام کې دی که کمال غواړي نبی علیہ السلام کې دی که اخلاق غواړي نبی علیہ السلام کې دی او که د معاشري جون غواړي نبی علیہ السلام کې دی که عهده غواړي نبی علیہ السلام کې ده که د ټول کائنات سرداری او مشري غواړي نبی علیہ السلام کې ده که لا مکان ته تلل غواړي کم قسم نه دی تللی سوا د نبی علیہ السلام نه د ټولو انبیاو سردار د ټول انسانیت سردار هغه د دوانو جهانو سردار مبارک جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دی ځکه عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي لنا شمس وللآفاق شمس یو زمان ورده یو دا برن ورده و شمسی خیر من شمس السماء زما دا انور د برنی نور نغور ده و شمس الناس تطلع بعد فجر د خلق دا انور د خود سحر نه پس راخیجی و شمسی تطلع بعد العشاء و شمسی تطلع بعد العشاء زمان ور د ما سوتن نه پس راخیجی او د دې وجنا حسان ابن ثابت رضي الله عنه ده نبي عليه السلام پا مدحكي وي و احسن منك لم ترا قط عيني اي ده دوانو جهانو سردارا و احسن منك ستان خوبصورت و خيستا لم ترا قط عيني زما سترگو ده سر نده لدلي و اجمل منك لم تلد النساء ستاغون ده خوبصورت و جميل انسان يوي مورم لا نده راولي خلقت مبرأ من كل عيب پیدا شوه تداسي چه ده هر عيب نصفائي كأنك قد خلقت كما تشاء دسي الله پیدا کړي اې د دوانو جهانو سردار لکه څنګه چې تا غوختل په حق په هغه هيئت او په هغه صورت باندې الله پیدا کړي د صحابه د نبی علی السلام تعریف او صفت کړي نو کته وای چې د صفت قابل حسن دی او جمال دی نو نبی علی السلام ډیر حسینو که کمال غواړي نبی علی السلام د کمال اعلی پای باندې فائز دی که منصب غواړي او که نسب غواړي او که هر ستا ته معیار خکاری په محبت کې د ټولو نه اعلی پای باندې د دوانو جهانو سردار مبارک هغه فائز دی او هغه د محبت او د مینې لایق دی قل ان کنتم تحبون الله ای پیغمبر دوی ته وایا که تاسو الله سره محبت کوئ فتبعونی زما تابعداري وکئ یعنی د نبی علیه السلام تابعداري وکئ کله چې تاسو د نبی علیه السلام تابعداري وکئ یحببکم الله الله به تاسو سره محبت شروع کړي ویغفر لکم ذنوبکم گناهونه بم الله معاف کړي والله غفور الرحيم الله بخون کې مهربانه دی نبی علیہ السلام په طریقو بسوک سو غیرت کوي زمارو هر غم او خادی کې بد نبی علیہ السلام طریقو ته ګورو کنه ان شاء الله الله دې ماته او تاسو ټول ته عمل کولو توفیق را نصیب کی اخیری او خبره کوم دا درېما افتدا چون کې زړه مصر قاریان صایبان راغلی او زاغي سره ډیر په منډو ما زه په زه پروګرامونو وغیلا اوسم دلته دی پنجاب کې دی او بازی لرو پروګرامات ته ځنه شمتله زمنګ په دی علاقه کې یو ناسور شروع دی دا زمنګ د کلی محله خبران دا عامه خبره کوم د زله 400 او د شیرپا او د کی پی کی ټول عامه خبره کوم چونکی دا میډیا ملګری دا موبایل والا راغلی د دې په ذریعہ باندې دا خبره کوم زمنګ په دې شیرپا او کې د 400 کې زی په زی په بارګینونو کې د شورومونو کې قران دازی شروع ده گاڑی
په ټیکټ باندې کور اندازې باندې هغه خرسيږي. تاسو به خبره دا کم کسان چې د گاډو کاروبار کوي دلته چې کم شورومونه دي کم بارګینونه دي پاغې کې 50,000 روپۍ واخلي او د 20 لاک روپو گاډه د 30 لاک روپو گاډه چاته په ټیکټ کې راوځي چاته کور اندازې کې راوځي لاټره کې راوځي. زمارونو دا خالص جواری دا قطعا حرام دا ذکر رب العالمین قرآن حکیم کی فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبو. اللہ فرمائی دا دینا منی شی دا جواری دا دا دینا قطعا زان منی کی دا کار مکوے او استاس و رشتہ دارو کی کسوک دا سیوی چی غیب بارگین کار کی دا شوروم کار کی ڈیلر وی گاڑے اخلی و خرسی نو آغا طولو توائم دا قرآن حکم دے کتا پی نپوئے گی آمی او تا قرآن نہیں ویلے یا پا ترجمہ نپوئے گی تا خالص دا اللہ سر دشمنی کے او اللہ تا مقابلے تراوتے زکا اللہ دا دے منے کڑے دا اللہ فرمائی فجتنبوہ دا دے نزان اسا تے نو خاص کر ڈیلران او شورومنو بارگینونو والا دی زما دا آواز ووری زد تنقید نکوم دا چا خلاب خبر نکوم چا تا میں اشارہ ندا عام خبرکوم دا قرآن آیات تویم دا شریعت مسئلہ بیانوم سمرہ کسان چی دا لاتری کئی دغا قرآن دازی کئی او دغا ٹکٹی اخلی دا خالص دا قرآن سر مقابلہ کئی دا اللہ دشمنی کئی او بیاری دا اللہ عذاب تزان تیار ساتی دیرو کسانو خو ماشاءاللہ توبہ اخکل آغیوی منگ تا پتا نوا اسا پوری دا کار منگ کڑے دے او ما اعلانو که چه چا ما سر پیسی دی راشی خپلی پیسی واپس والی گورا شلو کسانو مثال بطور یا سلوی خو کسانو 50,000 روپے جمع کرے او اگه که یو کس تا گاڑی را گئی دا شلو لاک روپو او دا نور کسانو دا 50,000 روپے چر تا لاری او دا سب بدلہ کی لاری خالص قمار دے جواری دا لاتری کول دا دا شریعت خلاف دا او دغا پیسی چه تا اگٹی یا دغا گاڑی والی او پا دی بانی تک کمائی که گٹا وٹا که اغسطل خرسول که نو دا حرام بستا خیٹی لراشی ستا بچو لتا دا رزقو گٹا او تا خزی لدارا وڑا نو یاد ساتا دغا طول پیسی دغا گٹا وٹا بدن پا اسپتال و پا بیماری و پا دشمنو پا تانو بدبانی لگی دا چرتم پا خوشحالی نلگی دا حرام سیز دی پا حرام طریقه بدن زی بیا بیا با دی اللہ کڑی بیا با دی اللہ زوری دا یو چانس و مقدر کڑی دا نن دا دینا پیدا والا اللہ اسا پوری رات علم نو پتا نو خبر نو اللہ ما چی کڑی پا دی توبہ و باسم او اندہ دا پارا بنکوم دا یو فیغام دے دا چار سدی طول مسلمانانو تا خاص کر دغا بارگینونا طول دا سی نکی بازی شورو مو ندی بازی بارگینو ندی اگی پتا نلگی دا چانا دا طریقہ یادا کڑی دا او زی پزی بیا پا دی غٹو شہرونو کی ہم دا سی کی گی اسلام آباد کی و پیشاور کی یو گاڑے بیارا اسی و پا غی قرآن دازیانی کی گی کراچے کی و لاور کی و غٹو غٹو شہرونو کی ہم دا کی گی کم چی مسلمانان دی کم چی قرآن منی کم چی دا دوانو جہانو سردار مبارک بنی او دا نبی علیہ السلام امت کی زانی سابی اگا طولو تما دا قرآن او دا شریعت حکم بیان که باقی منل او نمانل دا دا غی خپل کار دا ہدایت اللہ ورکی ما خپل غال خلاص کرا اقول قولی هادا استغفر اللہ لی و لکم و لسائر المسلمین سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. یو ملگری وی زما رور روک شوے دے بعضی کسان جیلونو کی دی بعضی بیماران دی چاہتا سمسائل دی خصوصی دا زرنو تا دعاو کی اللہ دا طول حاجتو نپورا کی اللہ طول ناری نو زنانو بانی حیاو دا حفاظت سا درون خوارا کی دیر رون دلتا جمعل رازی خدایا طول ترقی و خوشحالی ورکی اللہ طول دا غمون و فریشانون محفوظ کی وصل اللہ علی النبی الکریم.